mă și oaierul s-a bani de la ta. Că gungăr de să bălă la mahe chede. Nu s-o brighe de gângă e de bata da ta. E ne chiu ca de hau sărăci ne Dar de poie.
Ζωζάνα Ρίζοκο, δίκαια σας πέσαν μαμά της Μιραλάμ, παρμένες αλλη μαμά της Μουσί, Ζαούρ, Αμαμπάτ Χαν, Αμπαδόν Χαν. Αλληλάω με τον Μαχμάτ Αοδραμάν. Let's go.
کولی فلسفه آواز دفاره افغان میوزیک سنتر یاد ساته زمان دا میلاوی دو پتا نیو روز اکبر مارکیت افغان میوزیک سنتر منگوارا سوار Thank you.
ګران اوردونکو کیسه په ختمې دو ده او د دې مشر سره موږ تاسو ته اجازه غواړو د خدای په امان او سم او د شوکنات په واسه کې جوړه ټپه واوري د دکانونو پته لوی مارکیټ افغان میوزیک سنټر دکان نمبر 1 یوت خان سالار خان او تور خان او په بنارس بس ته باندې بدر خان میوزیک سنټر کې راکې څه څه ملاويږي Oh,
Thank you.
دخولی او صفا آواز دفارا افغان میوزیک سنتر یاد ساته ای؟ زمان دا میلاوی دو پتا نیو روڈ اکبر مارکیت افغان میوزیک سنتر منگورا سوات.